زمان نوم ارم خان دے صحیح دا او د مومن جلسې دا تاریخ لرمه زمانن زنن مخاطب ما دا جانگیر سا جانگیری نه دا کاغه خالی چې سر باندې کی جانگیری صحیح ما جانگیری و چې یوسف جان چې دے دا د سی دا یو ناکام ایکټر دے او دا د سی لک لانا دی پتا مانی تیرے جمنے والے تھے لکھ نارت او بلا خبر دا سی کوما چی دا د پختو کلچر دا خراب کو د پختو نوے نسل دا خراب کو اللہ دے فرعون او قارون پشان دا غر کا فوئے سی لکا فرعون چی غر شوے لکا قارون چی غر شوے تا خود پختو نوے نسل غر کو تبا کو اللہ دے غر کو دا ابو کا نسم نابود شی او یوسف جان د پښتنو لپاره څومره خدمتونه کړي دي پوه شي هغه د غریبانو جنګړو ته ځي چې دغې اهل احوال اخلي هغې هغه خدمتونه وګوره د یوسف جان او ته دې جهانګیري ته وګوره زه دته ایرانې مې جهانګیري څه کوي چې هغه بل پکې دی هغه د سواد هغه دغه نه دی هغه پیسې چې راپورته کړي پوه شي دا د پښتو کلچر دی دا د پښتو کلچر دی لکه دا چې پیش کړی دی مړه دے دے غار کا پر کر جی چھ بند تے نے وا ڈیر راڑا میں نور ڈیر سو غائے ہو رکھے کہ پختو جب لحاظ بہ جو کا مطلب تے نے اللہ دی ہدایت کی پوے جو کہ ہدایت نہیں کنا اللہ دے فرعون پشان تے یو غار دریا مانے غار کا پر کا لگا دا غار کی استئی اخر خاتمہ خواسم خراب رسا سو دو ٹور شاعران چھ دی کا ڈمان دی اخر خاتمہ خواسم خراب رب دنیا مانے لا پگم ذلیل کی بزل بزل مرگم اللہ پاک وجنی پوے شیا اخر یوسف جان دغه هم دا یو خبره کوي رشته چې یوسف جان څه کړی د پښتو د پاره او دغه د پاره څه کړی دی او د شکل ته وګوره د شکل دغه د خپل شکل دی لیدلې دی باندې د شي شکل د انسان لري کاستا چې دی د شي شکل د انساني ته خو دغه مخ ته وګوره یوازې دغه خدمتونو ته وګوره د پښتو د پاره چې هغه کوم کړی د پښتنو د پاره کړی د پښتنو دغه یوازې چې هغه د پښتنې د لپټې د پاره یوازې هغه څونه دغه کړی د خدمتونه کړی دي نو اتا څه کړي بربند جی نه کوي تا ګډې پښتو فلمونه کې دا پښتو کلچر دی کم دا تکن چې ته کلچر پہ کې دی نوی نسل لپاره نا نوی نسل څو غر کوي خو تی غر کې کړ دسې یو ډرامه جوړه کا دسې یو فلم جوړ کا اول خو جوړه و ما د دې شي استفا وکا ختمه کړه خبره دې شي کې نه فائدہ ست او نقصان پکې ډیر دی درا راتنګ نوی نسل لپاره ټول نقصانات دي پوه شي دی په ځای به دې یو ښه جوړوی یو ښه د پښتو کلچر به دې پکې خوستلی د پښتنو ناسته پاسه به دې پکې خوستلی د پښتنو حجرې به دې پکې خوستلی چې یاره مونږ پښتون په دې طریقه باندې ناسته کوو په دې طریقه باندې هسې مونږ بدنامي په پنجاب کښې نه شکر چې پنجاب کښې شکر دي شناخت ګاډم په دې کښې لکه د ټای اچولې لکه اچینه چې کپنی کښې ګرځي او دغه دې اچولې او هر ځای کښې زمونږ دا او ته تاسو لا زمونږ بدنامه وایي تمانچم په لاسي مونږ دهشتګرد نه یي خو ستاسو دې کارنامو ته چې وګورو او دغه ته م چې وګورو پوه شي نن هغه پنجابي هغه دا ادنه سړی مونږ پورې نن سبا خان دی په مونږ له تیپې جوړوي په هغه شاعران مونږ پوهي خبرې کوي پوه شي او وړه اختر کښې د هغه شاعر پښتو پسې خبرې کوي او داسې هغې پسې جوابونه ورکوي زه دې شاعرانو ته م یم چې دا پنجاب شاعرانو ته وګوره پښتنو پسې خبرې کوي تاسو ولې ودې استئ کله به راپاسېږئ راپاسېږه یو موټی شئ پښې پښتون یو ځای شي او یو موټی شي که نه په ټوله دنیا به حکومت کوي تاسې څو پورې یو شوی نهسې یو موټی شوی نهستئ دغه رنګې به ګرځي زما اخیره کې یوه مطالبه دا ده د نوي نسل د ځوانانو نه چې د دې په سوشل میډیا باندې او که دسې په سلیماګانو باندې بالکل تک بند کوي سلیماګانو چې دي دا کاروبار چې کوم دي جہنم ځان له ډکوي که نه دا خېټه ځان دپاره جهنم کړې ده چې دا بالکل د دې دا کاروبار ختم شي پوه شوې بالکل بایکاټ دې وکړي او بل زه د دې علماو نه یو دغه کومه چې هغې ته ویم چې تاسو هسې رایه وشولئ جماعت اسلامي وایي کوم مولانا فضل الرحمان ګروپ دی کوم مجلم بل څه بلا دی امام الحق دی که څه نومې دی هغه برک پټکی چې تړي مالی نوم یار شو مړه دا ټول مولیان هغې نه زه مطالبه کوم چې او خاص کر کې د خیبر پښتونخوا د حکومت نه که هغه پرود خټک دی که هغه جمعت اسلامي ده که هغه مولانا فضلالرحمن پارټي ده که هغه پکې جمعت ابل څه مودد مسلمین دي کیسه والا ده که هغوی چې په دې شي خلاف راپاسېږي او سکوټ یې بند کړي السلام علیکم.